سولن تازه او ډیر زبردست خبرونه. لومړی خبر له پاکستان در سره شریکو چې پاکستان د افغان سفیر لور تختونې پیښې اصلي اسناد افغان پلاوي سره نه دي شریک کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وايي طبي ثبوتونه او د روغتون اسناد ښیي چې سلسله علي خیل تختول شوي او بیا شکنجه شوې ده، خو پاکستاني لوری له دې خبرې په شا شوی دی. امریکا وایي چې ایران ته به د خپلو کړنو سزا ورکړو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینک ویلي دي چې ایران په نړیوالو اوبو کې سترو تیل او بار وړونکو بیړیو ته امنیتي ستونزې جوړوي او په اسرائیلي بیړۍ کې د وروستۍ چاودنې مسؤل هم ایران دی. د بلخ ولایت د دهدادي ولسوالۍ بکري پوسته د ترهګرو طالبانو لشتونه پاکه شوه. د ملي دفاع وزارت وایي چې په دهدادي کې به دا عملیات د یادې ولسوالۍ تر بشپړې پاکېدو پورې دوام ولري. لغمان په لغمان ولایت کې د وطن ګټو بند لومړنۍ سروې په بریالیتوب سره ترسره شوه. د اوبو د چارو د تنظیم ملي اداره وایي چې دغه بند چې 10 متره لوړوالی لري 10 میلیونه متر مکعب اوبه ذخیره کوي او د 4 میګاواټه برېښنا د تولید ارزښت لري. او په ټولنیزو رسنیو کې د پاکستان پر ضد د کمپاین دوام. سلګونه زره افغانانو په پاکستان د بندیز لګولو غوښتنه کړې او دغه کمپاین لا هم دوام لري. دوی وایي چې پاکستان د ترهګرۍ ملاتړی هیواد دی او نړیواله ټولنه پرې باید بندیزونه ولګوي. شاه محمود قریشي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي له وسلوالو طالبانو سره د افغان ځواکونو پر مبارزه نیوکه کړې ده او زیاته کړې ده چې نړیوال باید له دغې ډلې سره د افغان ځواکونو مبارزې ته پاملرنه وکړي. او د افغانستان د عدلي وزیر فضل احمد مانوي وایي چې افغان ماشومان د اسلامي درسونو په بهانه د تروریستي زده کړو لپاره پاکستان ته انتقالیږي. هغه دا زیاته کړې ده چې دغه ماشومان یې ډېرې د 14 یا 14 کلونو په شاوخوا کې عمر لري او د افغانستان له لرې پرتو ولسوالیو څخه یو شمېر کسان انتقالوي. کومانډو ځواکونه د ملي دفاع وزارت وايي کومانډو ځواکونو تېره شپه د لوګر مرکز اړوند حصارک سیمه کې چاڼیز عملیات ترسره کړي دي چې په ترڅ کې 14 طالبان ژوندي نیول شوي دي. عمران خان وايي فشارونو ته نه تسلیمیږو، په هیڅ حالات کې هم د طالبانو خلاف پوځي اقدام نه کوو. د پاکستان صدر اعظم عمران خان وایي چې پاکستان کې د طالبانو پر وړاندې د پوځي اقدام نه کولو په اړه واحد دریځ نیول شوی او دوی طالب جګړه مار نشي خفه کولی. او تر ټولو بیا اخیری خبر همدا دی چې د افغان فلم مشره صحرا کریمي وایي چې زه خپل څو میاشتنی معاش بې ځایه شویو جګړه ځپلو او کډوالو ته ورکوم. نوموړي زیاتوي چې تاسې هم کولی شئ په دې سخت وخت کې په خپلې کمې مرستې سره د هیوادوالو لاسنیوی وکړئ. دا او تر دې مهاله لنډ تازه او مهم خبرونه. که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ، زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب تڼئ او ورسره زنګوله روښانه کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت.